د چا چې همیشه قبض وي او قبض نه ډېر تنګ راغلی وي، هر قسم دوایانې خوري، هر قسم پېچکاریانې کړې وي یا هر قسم پکې خوري، خو د قبض هغه نه ټیکېږي، قبض یې ښه کېږي نه. قبض د وجې اکثر انسان ته ډېرې بیمارۍ راځي. اکثر دا چې انسان ته وهم ډېر زیات لګي، سر باندې بوج ډېر زیات راځي، سوچونه ورته ورځي، خېټه کې هر وخت درد وي، سر ته سفر نشي کولی، ګیس ډېر زیات راځي د قبض د وجې نه. نو کوم ملګرو داسې وي چې قبض کې هغه ګیر وي او دایمي قبض وي، قبض یې بالکل نه ټیکېږي، ډېر نایاب او بهترین عمل درته ښیم. الحمدلله چې ما خپله ډېر ازموده کړی دی او کتابونو کې دا عمل هم شته دی چې ډېر زیات زبردست عمل دی. انشاءالله تاسو دا عمل اووه ورځې لګاتار وکړئ، ستاسو قبض څومره هم خطرناک قبض وي هغه بالکل نارمل شي. یا د کومو خلکو داسې چې خېټه بالکل نارمل وي، مطلب بیخي چې هغه خېټه خراب وي، نارمل نه وي، خېټه هر وخت بیږي او خېټه سمیږي نه، هر وخت به دست لګېدلې وي، هغې هم دا عمل کولی شي. ډېر زبردست عمل دی. الحمدلله ما ډېر زیات تجربه کړې دی. عمل لا دی راوبخلې پرچ پلیټ چې موږ ورته هغه وایو چې پیالې پکې خلک ږدي، هغه چیني پلیټ ته څوک وایي، څوک ورته پرچ پلیټ وایي، هغه به راواخلې، هغې کې بره بولي کې بسم الله الرحمن الرحیم سوره فاتحه بولي کې، سوره فاتحې نه پس پکې دا آیات مبارک لیکل دي: وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وانشقت الارض والجبال فدكتا دكة واحده. دا پکې لیکل دي، دا پکې ولیکئ انشاءالله. او هغه برچ پلیټ چې کوم دی هغې کې اوبه اچولي او نیمه چمچه قدرې شاته اچولي، هغه ښه حل کولی او سهار په نهاره باندې هغه یو پرچ هغه همداسې څښلی. نو تاسو دا عمل اووه ورځې لګاتار وکړئ یا 11 ورځې لګاتار وکړئ، انشاءالله ورځې ستاسو دا مسله به مکمل ختمه شي. که کوی شي په یو بوتل یا یو جګ اوبو باندې دا عمل اووه ځل سورې فاتحه، اووه ځل دغه آیتونه: وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وانشقت الارض والجبال فدكتا دكة واحده، دا په اووه وکړه ته هم دم کوي. نو